او دا عدنان لګی د سی او یو پیاز دی په مزه مزه باندې دا پدې کې موږ ځان لیسا جوړو کنه ها دی بیا اني بیا موږ نه راکې بیا به وړو واه دا پدې کې زمنګ لیسا وښوا او دا چرته وړنه سر دا وړو مغوال ها والا وړي او پرون دی رزلټ راځه سورم بری دی خو مبارک شه یار بس د دې د کرلو طریقه چې کوم دا آسان ده بس د سیو طرف ته بوله مخه ورکي او زیرو غونډه کې وکی دي څنګه مخ په قبله وکړل کنه دا قبله طرف ته ولي کری او چیر اوړې د غزه په خالی میدان را لمه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته او دا وخت زو ولاړې ما د حنیف خان په پټی کې او دا زما شاته چې کوم دی حنیف خان او عدنان خان لګیا دي سره د ارشاد او انس او لګیا دي د پیازو سیډلینګز کری یعنی پیاز کری الکان لګیا دي او نیم تیر چې کوم د دوی کور کړه دي او دا لک شان دوی ته پاتې دي په دې باندې مخ کې دوی غنی کړلی او غنی تی وره بل هغه ولا ګوړه وکړه ده د خیر سره او هغه ټول سیزن به د خیر سره دا غینه چې پخې او چې راوړل د غزه په خالی میدان را لمه لګه شان پاتې و او هغه به خیر سره زو سکم مټیان مخ زو ورست را لم کنه او ارشاد خان زه ته کیلو وخه کنه کیل څنګه خلک وخی ها دا د سکیل دی دا پاسم غن ارشاد پاسه پاسم غن دا د پیجو کیل دی ها د دې نو مزه اخلي ها صبر وکړه صبر وکړه ها او دا عدنان لګی د سی او یو پیاز دی په مزه مزه باندې دا پدې کې موږ ځان لیسا جوړو کنه ها دی بیا اني بیا موږ نه راکې بیا به وړو واه دا پدې کې زمنګ لیسا وښوا ها دا خیر سره بس د دې د کرلو طریقه چې کوم دا ښه آسانه ده بس د سیو طرف ته بوله مخه ورکي او زیرو غونډه کې وکی دي څنګه مخ په قبله وکړل کنه دا قبله طرف ته ولي کری ارشاد دا ولي او بو بلکم طرف ناراضي دا الټا کار کوي ها نو هغه طرف نو وبر راضي دا هغه سیړنا نو هغه طرف ته مخ کړه نو کدا را اوړي قبله تر اولي نو لکه اوړي بینه او بیا برسي په دې باندې په مزه شنه به دا خاور ورواړي زه نن تر لښنه خاور دا قشان ا ماشاءالله ماشاءالله دا د پټي مالک دی حنیف خان او دا چې کوم دی د بیبیا کړي ده بار بار زویم چې د بیبیا کړي ده او دا یو تکړه ځوان دی تکړه ځوان په دې چې تعلیم یافته ځوان دی او دا غي سره سره خپل زمیدارم کوي او دیتا حنیف خانه دیتا کچن گارډنینګ ویلې کیږي ها دیتا بس ته خپل کور ضرورت پوره کې او کستانه زیتی شنو به خیر سره من به ملوخه ها ماشاءالله دا انس ته او انس شوتل راوړې بل او د چرته وړنه سه ها والا وړي او پرون دی رزلټ راځه سورم بری دي ها مبارک شه یار دې سړي 436 نمبر یې اغستې دي دا را حنیف خان کشر ور دي چینک یعنی ترما ساغه په پوله چې پروت ته او لاروی جی راځي ځان لکب ډکای او سکی منګم ته وسکو یو ملمر علی اغم ته وسکو او لا ترماس پروت ته او هنی پوجي ز په خپل وای نس کما دا چې رنگ تورې یعنی په کس چل گئی جی دا رنگ تورې نه خوستا خو ماشاءالله رنگ سور دی ته خوسکا چې لګرا برابر حمید خان تا د حنیف په پټی کې مونږ ویلکم کوو راځي جی راځي او ډایرکټ ترماس مخه وکه ها ترماس پروت ته خو ځان ور رسوا پہلے پرتی دي ځان ته ډکا
حنیف چې کوم بوزغله راوړو د پیازو حنیف داري څومره راوړو دا 8000 روپو بوزغله راوړو او دا د نیمینا لکشان سیوا تیر د کور کو او دا دیزی کې ختم شو نو ارشاد لګیا دیزی کې ورته بندي والا یعنی موړی ورته جوړ کړ دا تیر دیزی کې پوره شو او د لکځه چې پات شو نو حنی پوي د اغازي پوره تر شنډي ونه چې ولاړ دي نو دیزی کې حنی پوي چې د لپاره سبا لوبیا راوړم د کې به لوبیا وکړو او هغه هم د کور د استعمال لپاره ان شاء الله تعالی نو دا بر خیر سره څنګه چې دا پیاز د کور د استعمال لپاره دي د شپه د خیر سره لوبیا هم د کور د استعمال لپاره او بس لوبیا بخرو او لوبیا که څوک نه پیژني نو څوک ورته شوپړ وای او څوک ورته کولت وای او موږ ورته لوبیا نو امید لرو چې ستاسو به دغه ویډیو خوښ شوی او که ستاسو خوښ شوی نو زمونږ فیسبوک پیج او یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو سره شیر کړئ ستاسو د مینې راکولو یو جهان مننه والسلام.